د پوځي قراردادیانو په ګډون باید هیڅ بهرنی پوځي په افغانستان کې پاتې نشي. طالبان وایي هر هغه بهرنی پوځي چې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو لپاره تر ټاکلې نیټې ونوځي د نیواګر ځواک په سترګه به ورته وکتل شي. د طالبانو د قطر مذاکراتي ټیم غړي سهیل شاهین BBC سره په تازه مرکه کې ویلي چې د کابل نیول نه غواړي، خو د پوځي قراردادیانو په ګډون هیڅ بهرنی پوځي هم باید افغانستان کې پاتې نشي. نوموړی وایي که د دوحې تړون خلاف بهرني ځواکونه افغانستان کې پاتې شول نو له هغې وروسته به یې پر وړاندې غبرګون ښودل کیږي او په اړه به یې وروستۍ پرېکړه طالب مشرتابه کوي. تر دې مخکې داسې راپورونه ورکړل شوي و چې ممکن د کابل هوایي ډګر ساتنې لپاره ترکیې او د سفارتونو ساتنې لپاره 10 تنه ناټو ځواکونه پاتې شي.